بابا تاسو په کال کې څور لږ غشتار ته ولاخ یا چې وخت وې دې په زړه په څو په کال کې څور ونه لږ لږ یو ور لمبېږي کنه له نو صفای چې د نسب ایمان نو څه صفای ول نو ته ول نه لمبېږې بچان لري ول نه دی کړی ورپلار لري مرتار ژوند دي شورونه څورونه لري هغه څه کار کوي ډاکټر هم دی اواز والا خندا او دا خو روزانه د نیواله یار دا تا کنه ماته پوری چادر باندې کړی څو څه نه میر ما دا باندې سری بجاواله مګلینه باندې سری دی بجاواله بیا دا خپل شوله بیا غو پوری در باندې کو ستن دکې وسه سیټ مټ شو بډو نو چوله والا وس بیکار بیکار ہے نو بس هغه یو سیټ وو هغه کاروبار چاته ورکو یو هغه چاته روزګار کوی نو هغه څه کار کوي څه کار کوي څه کار کوي روزګار نه ملي هغه روزګار دې تک نه ښه چیرې اوس دیبا دیبا کې نو دا پوز څنګه دا سپرن پرنه ته ټول نه خو ما خپلې بلې راوړل سټیټ کالج دې زړه دا غاښ دې ګرته چې نه منډي والا چا سر